د مهربان خدای پر سپیڅلي نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لړ کې په وخت ولرئ درنو نوریدونکو ل 15 کلنې مبارزې وروسته بیا هم افغانستان د ترهګرۍ دویم ستر قرباني هیواد ګڼل شوی دی لومړی عراق او وروسته بیا افغانستان نن په خبر او نظر کې پر دې باندې بحث لرم چې امریکا او متحدین چې کله افغانستان ته راغله نو د نورو ژمنو او د نورو دندو ترڅنګ یوه دنده دا وه چې دوی به په افغانستان کې ترهګر ځپي او د دوی ګواښ به له افغانستان نه ورکوي تر څو له افغانستان نه بیا نړۍ بیا یو ځل بیا ونه ګواښل شي خو دا دی نن نه یوازې دا چې ترهګر کم شوي دي بلکې نورې ترهګریزې ډلې هم رامنځته شوي دي مبارزه د ترهګرۍ د لمنځه وړلو لپاره څکه ترسره شوې که برعکس د ترهګرۍ د نورو ډلو او فکرونو د رامنځته کولو لپاره څکه هغه مسایل دي چې نن یې په بحث کې له خپل درانه میلمه ښاغلي عبدالشکور دادرا صاحب سره بحث لرم ستاسو ملتیا هم وکړم دادرا صاحب څنګه یې مشهور ښه راغلاست نن هم موږ له 14 کلونو وروسته هغه هیواد یو چې ډیری قربانیان مو د ترهګرۍ په پلمه ورکړي دي او مبارزه هم 14 کاله مخکې یا 15 کاله مخکې پر همدې پلمه باندې پیل شوه چې ګویا ترهګر به موږ ځپو دا مبارزه او دغه ډول حالات دا څه ډول ارزول کیږي بسم الله الرحمن الرحیم جبران صاحب تاسو ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو ته او اورېدونکو ته احترام وړاندې کوم زه به یو عرض وکړم چې نن هره ورځ کې وشمیرو په هر دقیقې کې په جهان کې د ترهګر او ټرورست نوم اخیستل کیږي ورځپاڼې په ډکې دي کتابونه په نشت سي دي انټرنیټ انعکاس ورکوي په ټوله اجتماعي ورځپاڼو کې نو دا څوک دی دا ترهګر دا خیالي نوم دی دا د کوم ځای راغلی دی دا ولې نه ورکېږي دا چا راویست او دا څوک دی چیرې فعالیت کوي زه د نړیوالو د ټولو حقوقدانانو او سیاست پوهو څخه تقاضا کوم چې دا ترهګر ته یو تعریف پیدا کړي که یو دولت و چا ته وایي و قاضي ته چې پلانۍ زما مخالف دی ولې نیوئ خو لیرې که آیا دا دولت ترهګر دی آیا دا قاضي د ترهګر وسیله ده د مثال په ډول که په جنګ شي مخالف نیول کیږي خو ونیول سو اما مړ نه سو په جنګ کې بیا وروسته د دیوال پر اړخ دروي یو دېرش مرمې وایي دا څه عمل دی او که یو عسکر څوک نیسي په جنګ شي او دی وړي او درب یې د دیوال مخ ته وهي دا څه شی دی او که د شپې د خوا یوه تیاره د سرحداتو څخه راتیریږي او خلک بمباردوي په دې نامه چې زه مرسته کوم چا تا ته ویل چې ته راسته مرسته وکړه که دې هدف دا وي چې ته راغلی دا د مخالفین چې هغه وخت طالبان وه او قدرت یې په لاس کې درلود هغه دې وهل هغو خو پاټاک له منځه وړی وو ټول یې اوري طالبانو پاتقان ټول کړل طالبانو وسله ټوله کړل هغه قمندانان چې خلک ځینې په عذاب و طالبانو هغه لیرې کړل او په خپل د نفوس په سایه کې امنیت راویستی نو دا ترهګر وه که ته راغلې د اسامه په خاطر هغه خو دې په بل ځای کې پیدا کوي نو خو بیا دې څه کوې نو نور څه راپسې اخته یې دا پدیده چې تا راته راوړې وه دا چې اسامه څوک دی جناب جبران صاحب څنګه راپیدا شو اوس نو که غواړې چې د ترهګر تر عنوان لاندې خپل ګټې محفوظ کړې که د ترهګر تر عنوان لاندې غواړې چې خلک وځوروې او خپل اهدافو ته ورسېږي نو دا ترهګر به مکمل تعریف نه وي یا د مثال په ډول جبران صاحب د ټولو څخه دا سوال کوم چې خلک راولاړېږي یو ستمګر دولت پر ضد درېږي
اما ته پوهېږې چې په درېدلو کې وهل دی ټکول دی جنګ دی هر شی راځي د انقلاباتو ټول مسالمت عامیز انقلابات نه دي ټول سوله ییز حرکتونه نه دي په قیامونو کښې یقینا وینې تویېږي دا عمل څه شی دی که څوک د ظلم په مقابل کې درېږي آیا د ظالم او مظلوم کلمه نو ولې پیدا سوې ده ځکه پیدا سوې ده چې مظلوم ته وایي که په ظلم کې درېږې او دفاع نه کوې نه ولاړېږې ته هم ګناهکاره یې او ظالم خو بیا هغه ګناهکار دی په دا شپاړسو پنځلسو کالو کې په افغانستان کې نوې طبقه تشکیله شوه غاصب داسې نیرومن سو چې اوس یې څوک نه سي امریکا نه یې په خبر چې دا غاصب دی دا چې د چا جایداد یې نیولی په زور دا چې خرڅوي یې د منفعت په خاطر دا کوم عمل دی غاصب خو ما نو ورته ورکړی دا خو یو جرمي صفت دی ته څه ورته وایي راځه چې ترهګر وپېژنو ښه وګورئ د دره صاحب تقریقا تاسو د ترهګر د تعریف مسله یاده کړه د امریکایي چارواکو او یا هم په ټوله کې د امریکا د سیاست خبر به تاسو اورېدلی اوسي که طالب هر څومره افغانان ووژنه هر هغه نه طالب مخالف دی حکومت هر څومره افغانان ووژله ویې ځوروله هغه تر هغه وخته پورې ترهګر نه شي کېدلی تر څو چې امریکایي ګټو ته ګواښ او تاوان مخ نه کړي دوی خو تعریف ځان ته کړی ده نو بیا دلته خو د تعریف غوښتل بیا نفي شو وام خو نه وه ما ته وګوره جنګ خو په افغانستان کې پنځلس کاله نه کېږي چې میانځته راغلی دی جنګ خو په افغانستان کې ډېر کلونه کېږي که په افغاني جنګونه پرېږدو دغه چې د اعلیحضرت محمد ظاهر شاه چې مرحوم داود خان یې پر ضد کودتا وکړه د هغه وختې راهیسې په افغانستان کښې مشکلات رازېږېدلي دي د ډیموکراتیک خلق تر رانیولې په هغه وخت کښې په غرو کښې عسکر وژل کېدی او خلک وژل کېدل نو د مجاهد تر عنوان لاندې راتلل چې هڅه کېدل کېدله په هغه وخت کښې دغه د ټول کلمه او د دا ترهګر کلمه او دا ترورزم او دا خبرې نه وې کله چې د متحده ایالاتو نوم دلته کله چې پښه یې په دې منطقې کښې راغله نو څه شی پیدا سو ترهګر پیدا سو داسې معلومېږي چې د ترهګر سره ستا سره یو ځای ترهګر هم راغی افغانستان ته افغانستان نه ترهګر وه نه ترهګر دي او نه هم په پوهېږي هغه په دې کښې شک نهشته چې ستونزې شته ستونزې د څلوېښتو کلونو را په دې خوا را پاتې دي او افغانان هېڅ چا نه دي پرېږي چې خپل ستونزې خپل حل کړي څوک به ووایي چې تاسو یې نسئ حلولی زه دا نه منم دا ځکه نه منم چې افغانانو په د تاریخ په اوږدو کښې خپل ستونزې حل کړې دي دولتو نه دي سوایدلي استعمار دلته په زاړه او نوي شکل راغلی دی خو بلاخره دا ولس و که دولت ورسره درېدی که نه درېدی د خپل ستونزې حل کړي خو څوک یې که پرېږدي اوس یې نه پرېږدو راځو ودې ته چې افغانستان د جنګ د ترورزم قربانې ده افغانستان د مداخلو قربانې ده چې د ترهګرۍ قرباني ته یې زمینه برابره کړې ده ترهګر جنګ دی جنګ دی خو په سیاسي قدرت جنګ دی پرون د مجاهد او د ډیموکراتیک خلق تر میان جنګ و مجاهد ویل چې دلته کفر راغلی دی او ډیموکراتیک خلق ویل چې تاسې ارتجا یاست ډېر عالي کله چې مجاهدین قدرت ته راوستل خو بیا هم امریکایان دلته راغله نو بیا ولې ټوله چپ شوه ځکه چپ شوه چې جنګ پر سیاسي قدرت و خو کله چې طالب میانځته راغی ویل چې ټوله دا شر و فساد دی کله چې بیا قدرت یې ونیوی دا خلکه چې څوک ورسره یې موافقه وکړل بیا د فساد کلمه نه وه نو بیا ټوله انډیوالانو یو ځای حکومت کاوه دغسې نه وه کله چې امریکایان په افغانستان کښې تر دې عنوان لاندې راغلی چې اوسامه په لاس راکړی اوسامه خو ولاړی په لسګونو نور اوسامه ولاړه د دوی په عقیدې نو اوس موږ څه مشکل لرو یا موږ د مداخلو قربانان یو ترهګر نه مداخله که د پاکستان که ګاونډیان دلته مداخله کوي ګاونډیان هم په یو اتقا سره مداخله کوي موږ باور وکړئ چې نړیواله ټولنه دلته راغله دلته مو باور وکړئ چې ناټو او آیساف دلته راغلل
باور وکړي چې د متحده ایالاتو تر رهبری لاندې راغلل. راته دې ووایي چې دا روزګار چیرې بهتره سوی دی؟ آیا دغه یې بهتر والی دی چې ولایتونه لاس پر لاس کېږي؟ دغه یې بهتر والی دی چې په واده و په خیرات و په شفاخانې کښې بمونه لویږي؟ ها دا رسب اصلي پوښتنه هم همدغه ده. د ترهګر لپاره څکه د مبارز د ترهګر سره د مبارزې لپاره څکه افغانستان ته د دوی په ښه دننه شوې ده. آیا وروسته له پنځلسو کلونو څخه ترهګر ځپل شوي دي، ضعیفه شوي دي، که لا هم پیاوړي شوي دي؟ موږ خو ګورو چې نه یوازې هغه ډلې چې د ترهګر په نامه یادېدلې هغوی له منځه تللي دي، بلکې تر څنګ یې هغوی قوي شوي او تر څنګ یې نورې ترهګریزې ډلې هم رامنځته شوي دي. نو دغه مبارزه دلته د څه لپاره څکه روانه وه او د نتیجه یې څه وه بالاخره؟ قطعا دغسې نه وه، داسې نه وه. په افغانستان کې اصلا د ترهګر کلمه نه وه. کله چې متحده ایالات درته راتل تو صرف د اسامه په عنوان راغلی دي، او اسامه افغان نه ده. او اسامه د دوی د ترهګر په نامه پېژندو که نه؟ د دوی ترهګر دی، خارجی دی، افغان نه و او افغان نه دی. زه د افغانانو خبرې کوم اوس په دې محدودې کې، زما څخه فقط افغانان. دادرا صاحب، خو ستونزه همدلته وه چې زموږ هماغه یو ډله افغانانو چې تر اوسه پورې هم د مخالفت هغه توپک یې په ولې ایښی ده، حاضر نه شوه چې بالاخره اسامه د امریکا ته ور وسپاري که نه. دوی ته یوه پلمه پیدا شوه د دې لپاره څکه چې افغانستان کې ترهګر دي، یا یو یا هم ترهګر دي، د ترهګرو د ډلې مشر هلته افغانستان کې ده او له ده ځای نه فعالیت کوي، زموږ امنیت ګواښي. موږ د دې لپاره څکه ځو افغانستان ته چې له افغانستان څخه ترهګر ورک کړو، او د هلته چې کله مو امنیت راوسه خپل امنیت دلته خوندي کړو. نو بالاخره آیا دغه مرام ته دوی رسېدلي دي؟ ترهګر ځپل شوي، ورک شوي؟ زه درته وایم چې وروره، د دوی مرام به په هغه کې خلاصه کړو چې اسامه و. دا پلمه به یم راځئ چې د یوې دقیقې لپاره، چې زه ډېر زیات دلایل لرم چې ته زما جغرافیایي محدودې ته په هېڅ صورت نه شې راوښتلی چې ستا نفر دلته دی. زما د جغرافیایي محدودې څخه ته نه یې تعدید کړې، که تعدید کړې زما د جغرافیایي محدودې څخه. دا چې راغلی په متحده ایالاتو کې ستا سره هر څه یې کړي، د هغه کار دی. خو خیر، هغه دلایل یې ډېر کم دي. حساب یې که چې اسامه ترهګر و او دوی د دوی دښمن و، دوی د هغه د ځپلو دپاره راغله، خو ته اسامه خلاص نو باله نو بیا څه؟ د اسامه د منځه تګ وروسته په افغانستان کې آرامي شوه. نو هره ورځ خو دوی وایي چې القاعده رارهي ده، داعش رارهي دی. طالب ته یو ورځ یو نوم ورکوي، بله ورځ بیا بل نوم ورکوي. یو ورځ یې چې زړه ورته وایي چې ولا د دوی سره مشکار نه لرو، بله ورځ بیا ګوري چې د یو کونج څخه لسګونی سیاست، بیا وایي یا دوی هم موږ غواړو چې د القاعدې په اړه کښې راو، ځکه زمینه یې ورته ورکړې. نو زه په دې پوه شوم چې موږ په افغانستان کښې ټول بېوزله، ټول کمزوري دولتونه او ملکونه د څه شي قرباني دي؟ د مداخلو قرباني دي، د پردیو د ګټو قرباني دي، او د څو مفتخورو پلورل شوو انسانانو چې بویا د یو وطن نوم یې پر ځان ایښی دی، نور هېڅ شی نه لري. دا ټوله چې سره یو ځای سي نو څه جوړوي؟ دا د ولسونو پر ژوند، د ولسونو پر ازادي، د ولسونو پر ګټو، د ولسونو پر خپلواکي څه شی مداخله؟ د دغه مداخلې قرباني افغانستان دی. هر چا چې کړی، که بیني ټولنه په هر نامه راغلې، باید جبران ورکړي، او جبران په دې معنا ورکړي دلته خلک وژل شوي دي، او لږ نه دي وژل شوي، په زرګونو خلک وژل شوي دي په افغانستان کې. دا خلک فقط ستاسو د ناوړو مداخلو په نتیجه کې وژل شوي. زه خو درته وایم چې دلته مجاهد وه، دلته طالب و، دلته دیموکراتیک خلق و، مداخلې به هم وي. اما داسې چې شپاړس کاله راسه د دولت په اړخ کې ودرېږه، او بالاخره هم دې حالت ته ورسېږو چې یوه ورځ د فساد نومره ګټم، یوه ورځ د توریزم د قربانۍ نوم ګټم، بله ورځ د قانون د ماتولو نوم ګټم، دا ټول نومونه څنګه خدای زما په برخه کړل؟ دا خو ځکه زما په برخه سوله چې قانون ستا په حضور کې ماتېږي. بلې، دا رسه یو ښه نږدې او کره بېلګه. څو ورځې مخکې په بلخ کې پر یو قونسلګری د دوی د متحدینو پر قونسلګری باندې برید وشو. هلته یعنی د امریکا متحدین او د افغانستان متحدین چې هلته شته، هلته راووتله، واټونه یې تر سهاره پورې ګزمه کړه چې ګویا بل کوم ترهګریز برید دی ترسره نه شي. هغه چا چې دغه ترهګریز برید وکړه، هغه ترهګر
ځکه چې افغانان یې هلته ووژنل. افغانان په خوب کې و او شیشې و پیره وغورځېدې، زخمیان ټپیان او ووژل شو، شهیدان شو. دغو ښاغلو بیا په سهار د لمانځه اذان نه وروسته دوه موټرسکل سواره د دې لپاره څکه ووژل چې ګویا دا ښایي ترهګر اوسي او هغه عام افغانان وه. اوس اصلي تعریف زه غواړمه د هغو کسانو له لورې څخه چې دغه برید وشو عام افغانان یې ووژل، د هغه کسانو له لورې څخه چې دوه موټرسکل سواره او عادي افغانان یې ووژل، د دې لپاره څکه چې غږ یې پې کړی او غږ یې نه و اورېدلی، دوی فکر کوي چې ترهګر دي ووژنه. نو فرق بیا څه شی شو؟ طالب هم ما وژني د دې لپاره څکه چې زه د امریکا متحده ایالاتو متحد یم. د امریکا متحده ایالاتو متحدین او پخپله هم ما د دې لپاره څکه وژني چې ګویا دا هم پګړۍ تړلې ښایي طالب اوسي. نو دلته خو د عامو افغانانو د وژلو فرق ونه شو، دواړه ترهګر نه شي کېدی. زما ارزا د ما د مخه چې عرض وکړئ چې د ترهګر دپاره واحد تعریف نشته. ترهګر یوه پلمه ده ټول د دې دپاره دي چې څنګه کولای سي خپل ګټې په لاس راوي او خپل ګټې تامین کړي. زه په خپل خاورې کې مې حرکت کوي چې تا ماته د رئیس امر کړی دی او تا ماته ویلي چې ته ودرېږه. زه په خپل په کومه خارجي خاورې کې نه ومه، په کومه ممنوعه ځای کې نه ومه، عام سړک باندې روان ومه. دا ممنوعه ځای نه و، دا نظامي ګارنیزون نه و، دا بل ځای نه و چې د افغانستان دولت اعلان کړی وي چې دلته څه شی تګ او راتګ منې دی. دا د افغانستان جغرافیایي محدوده وه، هیڅوک حق نه لري چې په هیڅ زمان کې ما دلته ودرې مګر د افغانستان دولت. د افغانستان پولیس مې حق لري چې ما ته وایي چې مه ځه، دې ځای ته اجازه نشته. بل څوک دا حق نه لري. که بل څوک غواړي چې زه د اوامر ومنم، نو زما کچت زما حاکمیت تر سوال لاندې ده. د درسه بیا راګرځو، د یو ځل بیا د ترهګر تعریف باندې تم پاتې کېږم او تاسو نه یې غواړم چې ګویا د ترهګر تعریف څه کېدای شي. جهادوال صاحب موږ سره په لیکه کې د محمد الله جهادوال صاحب سړی نه شي. جهادوال صاحب مهرباني. علیکم السلام. تاسو بیا ستوري مهرباني. امریکا خپل باندې ترهګر د ټول دنیا په ویر کې چولې ده. نو خپل کڅو د خپل دین وطن ناموس نه دی څرګندور په خلاف باندې اقدام وکړي. آیا هغه څه ته حق دی؟ بل پوښتنه مې دا ده، آیا امریکا د ترهګر د ځپلو په خلون د دنیا څه څه خطر نه ته کوي؟ بل پوښتنه مې دا ده، آیا امریکا د خپل استمرارکنه په اقدام کې په بلغلي او کنه؟ او امریکا په خلاف باندې خصوص دنا په خلاف باندې راغله. روسیا د نسانګای په تړون د کور او ودونه مو په خلاف باندې خو وزراله هغه د خپل نو په تړون مو څه څه کوي دي دا د امریکا په خلاف باندې واه ته دا مو څه خبر پر دغه یو څه څه ګرځي. خړې زيات مننه کوم د درسه به هم ډېره زیاته مننه کوم جهادوال صاحب. انشاءالله چې دا درسه به هم خپله تبصره ولري. تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي، بیا راګرځم ستاسو ملتیا غواړم.